سهیل شاهین وای داعش افغانستان کې نشته کوي هم سر نشي پورته کولای. د نیوز سپری چینل دونکو ستړي مشي پام وکړئ، تازه خو مهم خبر ته د طالبانو یو تن ویان د سهیل شاهین له پریس ټي وي سره په تازه مرکه کې د وروستیو تحولاتو او راتلونکو اقداماتو په اړه څرګندونې کړې دي. نوموړي د دې پوښتنې په ځواب کې چې په افغانستان کې د داعش حضور په اړه یې نظر څه دی ویلي. لومړی خو داعش افغاني فادیده نه ده، بله ده چې داعش ډله په افغانستان کې د دوی له لورې له منځه وړل شوې ده. یو شمیر یې چې په بند کې و ښایي پټ شوي، خو ډاډ یې ورکړی دی چې سر نشي پورته کولای. هغه د راتلونکي دولت څرنګوالي ته بشری زیاده کړې چې په راتلونکي دولت کې به ټول افغانان خپل ځانونه ویني او دوی په واقعیت کې داسې یو منځلاری دولت جوړول غواړي چې له سیمې او ټولې نړۍ سره دوستانه اړیکې ولري. شاهین د دې پوښتنې په ځواب کې چې آیا له امریکا به د شل کلن حضور توان وغواړي وویل، دا د امریکا اخلاقي مسؤلیت جوړیږي چې د افغانستان د شل کلن اشغال په بدل کې د دغه هیواد په بیارغونه او دغه راز د سولې ټینګښت برخه کې مرسته وکړي. نوموړي د خپلو خبرو پر دوام د ښځو د حقونو په اړه ویلي چې په ډېری سیمو کې د نجونو ښوونځي فعال شوي او هغوی خپلو ټولګیو ته ځي. ښځینه ښوونکي هم خپلو دندو ته دوام ورکوي او دوی د اسلام په چوکاټ کې د ښځو د حقونو له ورکړې انکار نشي کولای. لیدونکو له غوږ نیونه مننه. ښې چاره.